انیومیریټر کنفرمیشن سرټیفیکیټ. بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ ملګرو د انیومیریټر کنفرمیشن سرټیفیکیټ باره کې خبرې کوو. کما د انیومیریټر سرویر چې دي زموږ ټول ملګري کم ټیچر حضرات هغوی ته چې کله ټیبلټ ملاویږي د 16 تقریبا 20 فروری نه واله 22 فروری کې چې دی دې ورځې کې ټول ملګرو ته ټیب ملاو شوی دی. کله چې تاسو د سپروایزر د ټیبلټ وصولوئ د انیومیریټر کم انیومیریشن چې پې کوئ د سروې دپاره، نو په هغې کې چې دی تاسو له یو سرټیفیکیټ هم درکوي. هغه به تاسو چې کوئ چې یاره په دې کې دا کم خبر ضروري دی یاره چې تاسو ته کله دغه کټس میلاو شي نو په هغه کې موبایلي چارجري ورسره کیبلي ورسره دا چې هغې سره یو کیپ او شټ هم وي او تاسو چې دی میپ هم په هارډ پام کې میلاو شي او ورسره دا سرټیفیکیټ هم میلاو شي. نو تاسو به دا احتیاطي تدابیر یعنې دا کنفرمیشن به کوئ چې یاره زما ټیپ صحیح دی که نه. نو دې ته راځو دا ټاسک چې دی دا مختلف ټاسک یې ورکړل دي. اولنی دی اس ټیبلټ اوکې ان ورکینګ نو فزیکل امیج. تاسو په خپل ټیبلټ یعنی موبایل وګورئ چې هغه ظاهري طور سکرین یې مات نه وي یا چې دی بل څه مسله پکې نه وي، کور یې مات نه وي یا د چارجنګ ځای خراب نه وي. دا به چې دی چیک کوي د بټنې مټنې وغیره دا به وله هم چیک کوي. دویم نمبر دی آل اسیسوریس بیگ چارجر اینڈ کیبلز. څه کم ټول اسوسیریز دي، بیگ دی، چارجر دی او کیبل دی، دا ټول چې دی دا په دې کې مطلب شته که نشته. دا به چې دی ورکینګ کې لکه ورکینګ کنډیشن چارجر به راوالي دا خپل ټیپ به چې دی هلته چارجنګ باندې وګورئ چې دا چارج اخلي که نه اخلي. ورسره د دې بیگ به هم چیک کوي چارجر او د چارجر سره کیبل هم دا به هم چیک کوي. 3 نمبر کې چې دی سیم ورکینګ کنډیشن دی چې را د دې دا کم نیټورک چې دی دا سټرانګ دی که نه کوریج صحیح کار کوي که نه. نو هلته چې دی کله تاسو دغه ټیپ حواله کوي نو تاسو نه هغوی تپوس وکړي چې ستاسو په ایریا کې یعنې کم بلاک چې تاسو ملاو شوي هلته کم نیټورک ښه کار کوي. نو تاسو ته به هلته هغوی نیټورک وایي که ټیلینار ښه کار کوي نو ټیلینار نیټورک به ورته ووایي، که جیز ښه کار کوي نو جیز به ورته وایي، تاسو له به چې دی جیز نیټورک درکړي. دا شان که بل نیټورک کار کوي زونګ نو تاسو له به زونګ درکړي. څلورم نمبر دی از ډیټ اینډ ټایم سیټینګ کریکټ. تاسو به د خپل ډیټ او ټایم چې دی دا ټیبلټ په وګورئ چې دا ټیک دی که نه دی. او پنځم نمبر دا شان لیسټینګ اپلیکیشن دی چې لیسټینګ اپلیکیشن په دې کې انسټال شوی دی که نه د هغې ورجن به وګورئ چې یاره 5.0 دی که نه دی. او دغه شان 6 نمبر چې دی لیسټینګ اپلیکیشن چې کوم آلریډي لاګین دی نو دا چې دی دا به تاسو لاګ آوټ کړئ او دوباره به ریلاګین شي چې یاره ستاسو کوم یوزر نیم او پاسورډ تاته میلاو شوي په هغې به لاګین شي. هغه شان په 9 نمبر کې بیا اسایمنټ یوزینګ او امپارټ بټن دی چې هغه پکې شته که نه تاسو ته رالي یا کار کوي که نه کوي. 8 نمبر ویریفای پروفایل په مینو اف اینی ایشو کایندلی آس CDO ریپ ټو اپډیټ ان HR. د مینو بټن که تاسو کار نه کوي مین بټن چې کوم نو هغه به چیک کوي چې یاره که هغه کار نه کوي نو خپل CDO یا سپروایزر وغیره IT والا سره به رابطه وکړئ. ویریفای بلاک اسایمنټ اس کریکټ. تاسو چې کوم بلاک میلاو شوی نو دغه به ویریفای کوي چې یاره دا واقع ټیک دی که نه دی. دغه شان 10 نمبر خبر پکې دا دی چې یاره انومیریشن ایپ دا په دې کې انسټال شوی او د هغې ورجن پایو دی که نه دی یعنې د لیسټینګ او انومیریشن ایپ کم ورجن چې دا به 5 شي 5.0 وي. Can you log on to enumeration application? If already log in then log out and re-log in. که پرس که تاسو انومیریشن ایپ په هم کولاو کوي هغې ته به په خپل یوزر نیم لاګین شي او لیسټینګ به هم کولاو کوي هغې ته به لاګین شي. خپل پاسورډ به چې دی هم هلته چینج کوي. که نه لاګین کېږي نو بیا به هغوی چې دی په ټایم باندې هغو ته ووایي چې یاره تاسو له ټیپ چینج کړي یا چې دی هغه تاسو له میپ وغیره سیټینګ اپډیټ کړي چې تاسو ته بیا هلته په فیلډ کې مسله نه وي. ویریفای پروفایل فرام مینو دیٹ سیم یوزر ایز لاګډ ان بوت ایپ. ها
بیا د از میپ اپلیکیشن انسټال وذ ورژن 5. میپ اپلیکیشن چې کوم دی د هغې ورژن به هم 5 وي، خو بیا زیات تر ټیپ کې چې دی دا 4 وي. نو که 4 هم هغه څه فرق نه کوي، ځکه چې زمونږ د ټیپ چې کومه ورژن دی نو هغه 4 دی. ما د خپل سپروایزر نه تپوس وکړو، هغوی مخکې رابطه وکړه، هغوی چې او دا څه مسله نه کوي. پرمیشن آر ګرانټډ ټو میپ اپلیکیشن. کوم میپ اپلیکیشن چې دی هغه پرمیشن ګرانټډ کیږي که نه. کین یو لاګ ان ټو میپ اپلیکیشن ایف آلریډي لاګ ان دین لاګ آؤٹ. ها ډاونلوډ میپ ویټ فار ډاونلوډینګ ټو کمپلیټ. میپ وګورئ چې دا ډاونلوډ کیږي که نه ډاونلوډ کیږي. کین یو سی د سپارکو اینڈ او ایس ایم میپ کم په دې کې چې میپ انسټال شوی دی 3D یا 2D یا سپارکو او او ایس ایم چې کوم میپ دی په دې کې دغه به چې کوي چېرې دا شته لیسټینګ کې که نشته. از ډاکومنټ آر پی ډي ایف ویو اپلیکیشن اویلیبل. ډاکومنټ چې کوم دی دا په پی ډي ایف ویو اپلیکیشن کې چې دی موجود دي که نه دي. آر هیلپینګ ډاکومنټ سبجیکټ آی ټي کوېسچنیرز فارم اویلیبل. دا فارم او کوېسچنیر کوم چیزونه چې تاسو درکوي دا شته که نشته. اس سینسس چیټ اپلیکیشن اویلیبل. دا پکې بل اپلیکیشن دی چې دا به چې کوي دا شته که نشته. او کین یو لاګ ان چیټ اپلیکیشن اف آلریډي لاګ ان دین. ها چیټ اپلیکیشن به وګورئ چې هغې ته لاګ ان کیدی شي که نه شي. کنفرم دیټ یو آر ایډډ انټو چیټ ګروپس. کوم چې چیټ ګروپس دی په هغوی کې به هم تاسو کنفرم کوئ. اینډ ټربل شوټ اپلیکیشن اویلیبل ان دا ټیبلټ. ټربل شوټ اپلیکیشن به هم وګورئ. پریکټس ډیټا هیز بین ډیلیټډ. کومه پریکټس ډیټا چې د دې کې مخکې پریکټس شوی چې هغه تاسو چې کوئ چېرې دا شوي ده که نه ډیلیټ شوي ده که نه. نو دا کنفرمیشن سرټیفیکیټ دی ستاسو دپاره. پرې ما یو شارټ ویډیو جوړه کړه مال چې تاسو ته د دې نه معلومات حاصل شي. د نور مختصر معلوماتي ویډیو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. دې کې به تاسو ته انشاءالله د سینسس متعلق پښتو کې چې دی ساده معلومات حاصلېږي. والسلام.